افغانستان په حالت من ټول خبر یو او که تاسو افغانستان دی حالت او د زجر قصې کوم فکر کوم تکراری دي ځکه زمونږ داسې مجلس نه وي داسې جرګه نه وي داسې ناسته نه وي چې هغه کې د افغانستان حالت باندې مونږ خبرې نه کوو ځکه مونږ ټول په درد یو قمر بنسټ یو خپل حد پورې ساسو د کومکونو مطابق خدمت هم روان کړی دی چې هغه تاسو انشاءالله خبر باسي زمونږ فیسبوک پیج کې به ګوري ایمیل برته راځي خبر باسي او دا بنسټ په المان کې هم ثبت دی مونږ چین نه تقریبا 300 باکسونه راغوښتي دي چې دغه باکسونه چې کوم د افغانستان افغانان نورو دکانونه دي په مختلف اروپا کې یا عربانو سره کیدو چې هغه 2 روپۍ هم څوک پکې واچوي هغه د یو یتیم لباس کیږي نو که چېرته ته دوکاندار یا کوم دوکان پیژنې مونږ سره دې تماس نمبر 1 تماس ونیسه په المان کې په فرانسه کې په ایټالیا کې په هالند کې هم چې په انګلستان کې چې په هر ځای کې مونږ تا ته باکس لیږو هلته کیده چې کلم ډکېدو د قمر بنسټ اکاونټ نمبر پکې شته دی ډایرکټ هملته واچوه نو نه فقط چې ته په اجر کې انشاءالله شریک شوې مونږ رمضان کې اجر کې شریک کړو او بل په حز مسلمان دا زموږ مسؤلیت دی چې د خپلو وروڼو خویندو ته ورسیږو ځکه نن چې مونږ د افغانستان نه بیرون یو مونږ باندې دا امتحان دی چې مونږ به څه شی کوو هغوی سره په دې حالت کې هغو سره کومک کوو که نه کوو هغوی باندې امتحان دی چې دې بدبختي کې هغوی ککړ دي متاسفانه جنگ دی چې هغوی به څنګه دا جنگ تحمل کی آیا صبر به ورته وکړي او که بې صبري به وکړي انشاءالله څوک چې افغانستان کې دا ویډیو ګوري امید لاسه مه ورکوئ په مسلمانو دننه ډېر سخت تکلیفونه راغلي دي زحمتونه راغلي لیکن وروسته یې رڼا لیدلې ده هم چنان که چېرته دې دنیا کې مونږ رڼا هم نه ګورو په جنت کې ورته امید لرو په آخرت کې ورته امید لرو هغه ورونه چې افغانستان نه بیرون دي دا ور تاسو ګورئ که تاسو دوکاندار استئ یا دوکاندار سره کوم لاسرسی لرئ نو مونږ سره تماس ونیسه مونږ به ته باکس درکړو او هلته کښېږده او که چېرته ته پخپله یو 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 امکانات لرې که بانک اکاونټ لرې که ته کولی شې ماستر کارډ لرې سیپا هر یو چې لرې زموږ ویب سایټ ته لاړ شه لاندې لینک دی چې څه دې وس کېږي ورور $2 دی $2 د میاشتې وس کېږي ځان سب کا که مونږ 1 میلیون افغانان ځان سب کړو مطمئن شو چې هره میاشت کې مونږ په یو ولایت کې شفخانې جوړولی شو هیڅوک به وږی لاړ نه شي لیکن زموږ مشکل دا دی چې لږ ذره باید عمل وکړو او بحثونه ښه دي انشاءالله بحثونه به ښه دي خو اکثر عمل ډېر ښه نتیجه ورکوي ورنو همدغه لیست دی همدغه لینک دی ځان سب کړئ او هر میاشت کې مونږ نه راپور وغواړئ چې ستا دا پیسې کوم ځای کې مصرف شوي دي راځئ په شریکه خپلو وروڼو خویندو ته ورسیږو تر څو پورې انشاءالله هغوی سره کومک وکړو بارک الله فیکم نمبر او لینک دواړه په لینک ویډیو کې ښکاري ورته